د بینظیر تعلیمی وظایف روپی چې دی هغه راغلی دي. تاسو د خپلو ماشومانو روپی چې دی هغه وس راغستی شئ، خو د روپو راغستو نه مخکې دا ویډیو چې ده دا لازم وګورئ، ځکه اکثر ځینې کسان لر چې نو دي ته هغه روپی چې دی دا میلاو نه شي، نو د هغې سره هم د دې وخت ضایع شي، هم کمې پیسې چې ستاسو په کرایانو لګېدلي هم ستاسو هغه روپی چې دی دا ضایع شي، نو دا به کمو کسانو ته نه میلاویږي. او دې ځل له دا قسط چې دی دا 100 روپۍ راغلی دی. د هغې لپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ، یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له بلازم مرکوئی بلا دا ویڈو معلوماتی نو تاسو راخلی مخکې شیر کوئی چې نور کسان ته هم دا ویڈو چې دا ورسی. نو کم کسان چل تک لرچا هغه چې موږ ته روپۍ چې دی دا میلاو نشوي، نو دا روپۍ به تاسو ته سره وجه نه میلاویږي که کم کسانو خپل پارمبی نه اپډیټ کړي. لکه په پارمبی کې د مور د شناخت کارډ نمبر نو، نو هغه کسان ته چې دی دا روپۍ به نه میلاویږي. بلا کم کسان ته چې دا میسج راغلو چې تاسو خپل سروے وکړئ، نو خپل سروے که تاسو نه کړئ نو تاسو ته هم دا روپۍ نه میلاویږي، ځکه چې تاسو به د دې پروګرام نه وتلې تاسو به دوباره هر سره چې دی دا به اپډیټ کوئ، نو د هغې نه وروسته به دا روپۍ چې دی دا به تاسو ته میلاویږي. که دغه میسج تاسو ته راغلی نو د هغې لپاره به تاسو ځئ او خپل رجسټریشن چې دی دا به دوباره کوئ. دغه شان که ستاسو د ماشومانو د 70% زیرنۍ، نو هغې ماشومانو ته چې دی هم به دا روپۍ نه میلاویږي. که تاسو خپل ماشومان په پابندۍ سره اسکول ته نه لیږلي، نو بیا به ستاسو ماشومانو ته دغه روپۍ چې دی دا به نه میلاویږي. بل ځینې کسان دا وایي موږ هلته کلاړ شو، موږ ته چې ستاسو په اکاؤنٹ کې دا روپۍ نشته، نو هغه په هغه ټایم باندې ستاسو په اکاؤنٹ کې چې دی دا روپۍ نه جمع شي، نو تاسو به یو څو ورځې چې دی دې ته به صبر کوئ. څنګه چې روپۍ راشي نو زیات کر کسان دا کوشش کوي چې موږ لاړ شو خپلې روپۍ راواخلو، خو هلته کې د دې په اکاؤنٹ کې چې دی دا روپۍ نه جمع شي، نو تاسو یو څو ورځې صبر وکړئ چې ستاسو په اکاؤنٹونو کې دا روپۍ جمع شي، نو تاسو ته به ستاسو روپۍ چې دی دا به میلاو شي. بل لا چې کله تاسو روپۍ رالی نو د هغې سره رسید چې دی دا به لازم رالی. که رسید تاسو راونغستو نو ډېر داسې کسان دي چې هغه به تاسو دوکه کوي. لکه د دې ځل چې دا کمې روپۍ راغلي دي دا ډبلې روپۍ دي. لکه ستاسو ماشوم ته که مخکې 1500 میلاویدلې نو اوس چې دی 3000 به ورته میلاویږي. دغه شانتې که 2000 جنۍ وه او 2000 ورته میلاویدلې نو دا به تاسو ته چې دی 4000 میلاویږي. دغه شانتې که ستاسو ډېر ماشومان یې نو دا روپۍ چې دي دا به تاسو ته د هغې سره ډېرې میلاویږي. د ماشوم دپاره چې دی د هلک دپاره د هغه لپاره 1500 دي چې په پرامرۍ کې، دغه شانتې جنۍ چې ده د هغې دپاره 2000 دي. بیا داسې د وخت سره چې دی 1500 د دې دا روپۍ چې دي داسې واقعېږي. نو چې ستاسو څومره ماشومان یې نو تاسو به د هغې حساب ولګوئ چې د هغې څومره روپۍ راځي. بله چې روپۍ راخلئ نو رسید به سره لازم رالی، ځکه د دې سره به تاسو ته د بېنظیر روپۍ چې دي دا به هم میلاویږي. کمو کسانو چې زاړه قسطونه نه راغستي نو تاسو ته به سره هغه روپۍ چې دي دا به هم میلاویږي. نو په رسید کې به تاسو ته دا پته لګي چې زموږ 100 روپۍ چې دي دا راغلي او د کس موږ له 100 روپۍ راکړي. ځکه زیاتکر کسان اکثر بیا په کمنټس کوي وایي زموږ نه 1500 کټ کوي 1000 کټ کوي، نو دا د هغو حق نه کیږي چې دغه روپۍ ستاسو نه کټ کړي، ځکه په دې کې د هغو روپۍ موجود دي. لکه تاسو له چې کمې روپۍ هغو درکوي نو په دې کې د حکومت د طرفه د هغو روپۍ چې دي هغو ته میلاو شوي، د هغو دا حق نه کیږي چې ستاسو نه هغو چې دی روپۍ کټ کړي. اوس یو سړی 100 کټ کړي 500 کټ کړي هسه خبره نه ده، خو ځینې پکې ډېره ناجایزه کوي 200 250 300 دغه شانې 1500 600 روپۍ چې دي دا پکې کټ کړي. په ځینې علاقو کې چې دی 1000 روپۍ پکې کټ کړي. نو تاسو خپلې روپۍ ګورئ چې ستاسو روپۍ تاسو له برابر درکړي که نه. که کمې درکړي او تاسو د دې خلاف شکایت جمع کوئ نو تاسو به د بېنظیر دفتر ته ځئ او هلته کې به شکایت جمع کوئ، نو تاسو ته به واپسي ستاسو هغه روپۍ چې دي دا به تاسو ته پوره میلاویږي. بل که تاسو په اے ټی ایم باندې رالی نو بیا په هغې کې ستاسو نه روپۍ چې دي دا به نه کټ کیږي. خپل شناخت کارډ هلته کې وراچول دي او خپل ډیټیل چې هلته کې ورکوئ نو تاسو ته د اے ټی ایم نه چې دی هم دا روپۍ چې دی میلاویدای شي.